السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم تاسو به خیر ان شاء الله. په دې 2025 کې تاسو ته دا پته نه وي چې تاسو غوا په الټراساوند کته کیږي نو تاسو د ټیکنالوژي د ترقۍ نه تاسو نه خبر. یو خبره یاد وساتئ چې کله تاسو غوا وچی نو وچه غواګانې څوک نه ساتي. وچه غوا د ورځې 800 روپۍ خوري، نقصان کوي. نو د دې خبرې نه بچ کېدو لپاره خپل غواګانې چې څنګه مو تاسو انسیمینیشن وکړئ فوري تور باندې دا ګورئ. اوس غوا به څومره ټایم بعد دا تاسو په الټراساوند کتی شئ. الټراساوند ماشین چلته و په دې خرچه څومره راځي او دا د دې متعلق ډېر شی خبرې نوري ان شاء الله په مختصرو الفاظو کې تاسو مخې تقدم. اولۍ خبره دا چې 2025 دی چې کله دا تاسو خپل غوا ته ستن وکړه یا مو ته غوا پرېښودو چې څنګه هم 13 ورځې پوره شوي چې 30 ورځې پوره شوي ډاکټر ته به ډایرکټ کال وکړئ. ډاکټر به راشي ستاسو غوا له به الټراساوند وکړي په ماشین باندې، په لاس باندې نه، په ماشین به پکې ولدن نه کړي او هغه چې دی تاسو ته په کیمره باندې وښایي چې ستاسو غوا بلار به راته وچره. که ستاسو غوا وچوي نو زر ته زره فوري طور باندې به د خپلې غوا لپاره چې دی ښه دوباره علاج وکړي چې دوباره په هیټ کې راشي. بل ځای ځای ته تللی مو 9 میاشتې بعد چې دی غوا وچه وخته نو دا څومره غټ نقصان دی. د نقصان نه بچ کېدو لپاره خپلې غواګانې ریګولر دا په نظر کې ساتئ چې غوا ستا په نظر کې وه نو ستا ته به نقصان کم کېږي. ستا اکنامک ریشو په ښکته باندې نه راځي. دا به بیا یې نه وي چې غواګان کل راوړم او ونډې راوړم او بورې راوړم او نقصان سازئ. نقصان به نه سازئ. کال په کال به تاله بچی درکړي. کال په کال چې تاله غوا یو بچی درکړي نو ته په فایده کې پاتې کېږي، ته په نقصان کې نه پاتې کېږي. نو خپل غوا چې کله تاسو 30 ورځې د ستنې پوره شوي نو دې ته څه وکړئ، دې ته الټراساوند وکړئ او د الټراساوند چې دی تاسو ته به کلیر ریزلټ راشي، کلیر پکچر به راشي چې غوا مې بلار ورکړه، غوا مې وچره. دویمه خبره، اهمه خبره چې کله ناکله غوا ته تاسو ستن وکړئ نو چې د غوا کله یوه میاشت پوره شي کله ناکله هسې لږه وهېږي. دا هسې لږه شانتې وبهېږي. تاسو ډاکټر راولئ، ډاکټر کتل نه چې په دې کې هیټ شته که نشته. دا اصل کې چې هسې عام هم بهېږي چې په دې کې هیټ شته که نشته. ډایرکټ ستن ورومنډې ستن ورته وکړي نو اشته بچی هم ضایع شي او بیا نوونه اچئ، شنه نوونه اچئ. بیا وایي په غوا کې مې زخم دی. د زخم دپاره بیا علاج کوي. علاج دپاره چې بیا ستن راوړئ 5-6 روپۍ په هغې خرچه راځي. بیا چې دوباره کله ته دوباره ستن کښېنې بیا دوباره نه لګي ځکه زوړ زخم یې نه ښه شوی. دغه شان ډېر شقیسي پکې بیا راځي. نو خبره دا ده چې په مستند ډاکټر په صحیح ډاکټر علاج کوئ چې غوا کله صحیح د هیټ علامات راشي هله غوا ته ستن کوئ. هسې چې لږه لږه وبهېږي چې یا کله بهېدل هم نه یا چې د خوراک دپاره ناره والي په هغې باندې به غوا ته ستنې نه کوئ. درېیمه خبره، الټراساوند چېرته و؟ الټراساوند چې دی نو دومره غټه مشینري نه ده. دا اوس په رباط کې ستاسو په خال رباط کې په احمد ویټرنري کلینیک ته تاسو کال کولی شئ، مونږ ته کال کولی شئ ان شاء الله تعالی. دا پوره ډېر لوړ ډېر اپر ان شاء الله په دې کې چې کم ځای کې الټراساوند ضرورت وي مونږ به الټراساوند له درځو الټراساوند به کوو. خرچه څومره ده چې څومره نارمل ته غواګانو ډاکټر له ته څومره پیسې ورکوې د هغې نه لږه شانتې سیوا به وي. دومره ډېره به نه ان شاء الله. زګي پرخ به ان شاء الله دومره ډېره خرچه به نه وي. خو چې تاسو ته دا پته وي چې غوا ته مې ستن کړی د نسوم تاریخ دی نو چې تا ته دا پته وي دا ریکارډ ورته ته وایي تا ته به ډایرکټ وایي. ایون داسې تا ته مونږ دا وایو چې ستا غوا کې کوم بچی دی دا نر دی که ښځه ده. ستا غوا کې چې کوم بچی دی دا ګروت کوي که نه کوي. ستا غوا کې چې کوم بچی دی دا مړ دی که ژوندی دی. دغه شانتې په غواګانو په دې بچیدانه کې کله ناکله ریسولۍ راشي. دغه ریسولو حل به پکې هم راوباسو. کله ناکله یو بله خبره، غوا ته ته ستنې کې او غوا نه لګي، غوا ته ستنې کې او غوا نه لګي. اوس دا 2025 دی، ټولې غواګانې به لګي ان شاء الله. مونږ چې الټراساوند ماشین پیدا کوو نو مونږ دا ایم او دا ټارګېټ و چې ټولې غواګانې به لګي. چې ټولې غواګانې لګي د هغه مقصد زموږ دا دی د دې ایم او د دې دا مونږ لوګو ایښودی دی چې ټولې غواګانې به لګي. نو زموږ مقصد پکې دا و چې هر قسمه مسلې دا پکې حل کوو. اوس مثال په طور سره تاسو ته ووایم د غوا غوټه ده، د غوا د غوټې به چا ته پته وي او سړی مې راوستو غوټې ماته کړه. دا غوټې موټې ماتول دا په دې خلک نه پوهېږي. په دې کې چې کوم سیسټ هغه ډېر زیات دننه وي. ډاکټر هم ډېر په مشکله سره را پیدا کوي. په الټراساوند په یو ټک کې معلومېږي هغه چې څنګه تا ته په الټراساوند هغه معلومه شي د هغې دا ختمولو ته کوشش هم کولی شي. هغه ځل تر ځه ته هغه چې سیسټ ریمو کولی هم شي. خو چې سیسټ وي نو الله هسې په سنډاسیانو باندې په عامو خلکو باندې خپلې غواګانې مه بربادوئ. مستند ډاکټر راولئ. که ستاسو غوا غوټه وي په الټراساوند به پته لګي. که ستاسو د غوا زخم وي په الټراساوند به پته لګي. که ستاسو په غوا کې ریسولۍ وي په الټراساوند به پته لګي. که ستاسو په غوا کې بل څه مسله د بچیدانۍ سره ریلیټډ چې څه قسمه مسله په الټراساوند به پته لګي. دا تا ته چا ویلي چې سړی به راځي غوټې به ماتوي، دې ته د غوټې څه پته را. نو مستند ډاکټر راولئ، مستند علاج کوئ، صحیح علاج کوئ. هغه کسانو باندې علاج کوئ کوم چې کوالیفایډ دي. داسې نه چې ما راولئ، ما مه راولئ. څومره ډي وي ایم ډاکټران دي، څومره ویټرنري اسسټنټس دي، دا بوځئ په دې باندې خپل علاج کوئ. په سنډاسیانو او دغه شانتې به اخوا دېخوا خلکو په دې باندې به داغونه ماغونه په دې باندې به خپل علاجونه
دا بنا کوي. ټولو خبرو نه چول دارې چې د ټیکنالوژي ډول دی، د دې ټیکنالوژي نه فایده واخلئ، خپل غواګانو ته بهترین سیمن کېدئ، بهترین ستنې ورته وکئ، سکس سیمن خپل غواګانو ته استعمال کړئ، خپل غواګانو چې دی د دې نه فایده واخلئ. په کور کې یو غوا ساتئ نو هسې نه چې دا غوا په تا باندې بوجي، داسې نه چې غوا ستا نه روزانه 800 روپۍ خوري، تا ته پته هم نه وي. سستا روی بار بار اور مهنګا روی ایک بار. یو پیر صحیح ډاکټر راوله، صحیح علاج وکړه، تا ته مسله حل کړي. چې مسله راته حل کړه، تا ته پته ولګي، چې تا ته پته ولګي کلیر پکچر ستا مخې ته راغی، زما غوا بلار به، زما غوا وچه، زما غوا داسې، زما غوا داسې، کلیر به تا ته پته لګي. دا غوا زه ځکه یادومه چې څومره د غواګانو مینه کوونکي دي، هغه هم دا خبره کوي. ډېره ډېره مننه، د الله په امان.